نن زموږ دا کلاس د سلیکشن ټولز په اړه کې دی. موږ ټول مونږ کړی نو د سلیکشن ټول کې موږ سره ریکټینګولر مارکیو ټول دی او الیپټیکل مارکیو ټول دی. دا جست زموږ سره سلیکشن ټول دی. سیده ما ریکټینګولر ټول سلیکټ کړو، آلریډي بای ډیفالټ سلیکټ دی. زه راشم جست کلیک اینډ ډریګ کم، نو دا ته یو ځینه کاپي هلې یو ځای کټ کې چې هر څه کې هغې دپاره دا ټول یوز کېږي. صحیح ده. دې ځینو ته اوس دا ما کم سلیکشن کړو، ځینو ته کاپي هلم، زه به دا لیر چې کم دی لیرز په خیر لکه را روان ټیټورلز کې کوو، دا مې سلیکټ کوم او کنټرول سی کنټرول وي، زما څه دی نه دا کاپي راغله، تاسو یې نه بله زه ستاسو اسانتیا دپاره ما دلته دا شي ځینې چې څه کلیک کوم یا څه کوم تاسو دا ښکاري، نو دې نه تاسو پته لګي چې ما څه شارټکټ کیز یوز کړی یا څه کی پریس کړم، ما وینډو کې ولا دلته لاړو داسې ما کنټرول ولا دلته تاسو کنټرول آلټ او سپیس تاسو تر څه ښیي. صحیح ته سلیکشن ټولز ته واپس راځو. زه کله ریکټینګولر سلیکشن کوم زه به دغه ټول راولم او سلیکشن به وکړم، نو دا ضروري نه ده چې زه دې جست دلته دې نه کاپي هلم، زه کټ د دې دا ځای دې نه کټ کوم هم لکه زه جست تاسو ته ښیم. دلته رالم ما دا رسټرایز لیر کو فوټوشاپ رسټرایز لیرز باندې کار کوي، دا به مخکې کوو خو اوس ځان په ټولز باندې لږ کلیر کوي. ګوره اولنی یو خبر ته چې سلیکشن وکړې ستا نه غلط شو ته دا سلیکشن لرکې، نو که تاسو یاد شي ما ورسپیس په سټارټ کې ویلو چې دې فوټوشاپ کې چې کم کار تاسو کوئ هغه ریلیټډ آپشنز په هغې مینوز کې وي. که زه اوس دا کار زه کوم سلیکشن دی که نه دې ریلیټډ آپشن به په څه کې په سلیکشن ټول کې وي. نو ما دا سلیکشن کړی زه ما نه دا غلط شوی زه دا لر کوم، نو دلته تاسو یې ډي سلیکټ دی، کنټرول ډي شارټکټ دی. نو تاسو مینوز ته مه ځئ، شارټکټ به ورور زده کوئ. لکه دا ما سلیکشن کو زه غلط شوم، ما زه کنټرول ډي سلیکټ شو. زه دې روډ کاپي هلم، زه به دا روډ داسې سلیکټ کړم او کنټرول سی کنټرول وي، دا مې کاپي واس تاسو روډ رالو. دغه شان دې روډ نه دا ځای دې نه روډ نه لکه فرض کړه زه دا شینکي چې کوم ده دا ته کټ کوم، نو آلریډي دا ټول ما سلیکټ کړو او دې نه رالم دا مې دغې نه سلیکشن واخیستو او ډیلیټ مې وکړو، دا ته کټ شو. نو سلیکشن باندې تاسو کاپي هم کولی شئ، سلیکشن باندې تاسو کټ کولی هم شئ، او سلیکشن بله پیدا ده که نه تاسو یو خاص ځای کې څه رنګ پیل کوئ څه کلر وکړو، نو هغې دپاره هم چې تاسو وایئ چې دا ایریا سلیکټ دی او دې نه رنګ بهر ونوځي. لکه زه اوس تاسو ته ښیم، ګوره دا ځای ما سلیکټ کړو، زه دلته جست برش ټول راولم او دا کلر لږ چینج کوم، جست دې باندې کنفیوز کېږئ. مخه تاسو زه سلیکشن ټولز دا یوزز ښیم، نو به بیا کوو. ګوره دا اوس دا ټول چې غټ کورکوټه کوم دا بریکټ کیز ولو، بریکټ کیز نور کوټې کېږي غټېږي، نو دلته تاسو ته شو کوي ته تاسو وینئ. صحیح ده. اوس دا کلر سور دی، زه هسې دلته کلر کوم، نو تاسو ګورئ دې کې دننه سلیکشن کېږي او بهر نه کېږي. نو سلیکشن دا هم پیدا یو خاص پراپر ایریا کې زه سلیکشن کوم او چې بهر ته نه کېږي، نو دې لپاره هم سلیکشن یوز کېږي. که زه دا سلیکشن ټول لر کړم او هغه لیر سلیکټ زه برش استعمالوم، دا اوس وګوره زه که څه چې دې نه بهر نه ځي هغه به تېز ځي، دا تاسو وینئ. خو که زه سلیکشن وکړم او اوس برش زما سلیکټ او لیر هغه سلیکټ زه راشم سلیکشن کوم، نو بهر تاسو یې برش را هغه کوم مو یوز کوم، نو برش بهر کار نه کوي، تاسو په ایریا کې دننه کار کوي. په کنټرول زیډ باندې واپس کېږي، ټیک ده. کنټرول ډي سلیکټ او کنټرول زیډ باندې زه بار یوز کوم، ګورئ کنټرول زیډ واپس کوم واپس شو. صحیح ده. دا اوس زما سره ریکټینګولر سلیکشن ټول. بیا مارکیو سلیکشن ټول تا سره څه کوي د الیپټیکل ساري، نو دې ستا سره سرکولر سلیکشن کوي، دا تاسو وینئ. الیپټیکل چې د انډ یا اوول شیپ ټایپ وي داسې چې تو سره شیفټ نشي دی سرکولر کوي. نو صحیح ده چې دا دغه شان د دې بل سره هم دی، کنټرول ډي سلیکټ کوم چې کله تو داسې دا داسې رینډملی څه ټول دی نه وي، صرف د لیفټ کلیک کې د ماوس نو دی ریکټینګل ټایپ سلیکشن کوي. کله زه شیفټ وسم دی سکویر شي، د ویډ او هایټ سیم شي. صحیح تاسو نه سکویر جوړېږي. که زه کنټرول ډي وم او زه جست هغه کوم شیفټ مې نه دی ولی بای ډیفالټ جست لیفټ کلیک مې ولی ماوس، نو تاسو دا یې نه چې دا زما یو خوښې مطابق سلیکشن کوي لکه زه څنګه غواړم. خو چې کله سره زه ساري کنټرول ډي مې او زه سره کله شیفټ ونیسم، نو دا هغه ویډ او هایټ پروپورشن به سیم ریشو وي. صحیح ده. نو هوپ چې تاسو به دې کلیر شوي چې کله مونږ ریکټینګولر سلیکشن کوو نو ریکټینګل ټول به استعمالو، یا سکویر سلیکشن کوو ریکټینګولر، هغې دواړو لپاره دا یوز کېږي. کله چې مونږ سرکولر یا الیپټیکل سلیکشن کوو هغې دپاره کوو زه د سرکل کاپي علم دې باندې نه، لکه زه به شیفټ ونیسم او داسې او کنټرول سی کنټرول وي، نو دا زما سرکولر سلیکشن تاسو وینئ چې دا دې رالو. صحیح ده. اوس دې نه پس ګوره زه کوشش کوم چې کم دا سلیکشن ټول دی، دا زما سره دا هم سلیکشن ټول دی، دا هم دی. صحیح ده. بیا پکې نور هم دی، پین ټول هم سلیکشن ټول کې راځي. نو په دې کې زه وګوره دا تاسو کله سرکولر او ریکټینګولر سلیکشن کوئ تاسو به څه استعمالوئ، دا ټولز به استعمالوئ. کله تاسو رینډم سلیکشن راشي، اوس فرض کړه زه دا لږ زوم کوم، په زیډ به ووهئ صحیح ده، او لیفټ کلیک چې کوئ زوم کېږي، یا کنټرول ماینس باندې څه کېږي زوم آوټ کېږي او زوم ان کېږي په کنټرول پلس باندې. ټیک ده. اوس لکه فرض کړه زه جست فار ایگزامپل زه دې شي سلیکشن کوم، دلته کې شته چې نو دا خو په دې ټول باندې نه کېږي، په سرکل باندې نه کېږي داسې. صحیح ده. ګډ وډ راځي ځکه پول نه کور کېږي. که زه دا کنټرول ډي مو دا رالم دا ټول مې واغستو په دې باندې کوم، نو په دې کې هم ځینې ایریاز مس کېږي، لکه ایکسټرا پکې زوم ټول چې والم نو دا پکې ایکسټرا راځي. نو دې لپاره بیا دا
دا ټول چې د لیسو ټول پولیګون لیسو ټول میګنیټک لیسو ټول نو دا رینډم سلیکشن کې دا لیسو ولنې لیسو ټول چې د کنټرول باندې زوم آوټ مکو نو د تا کلیک کو بیا پرې دی نه روان وي دغه شان صحیح ده کلیک دیو کو پرې دی مې نه لکه دلته اوس ګورې زه پرس کا زه دا سرکولر سلیکشن کوم زه کلیک پرې دم نه دي سیده خو رینډم د پاره دا رینډم سلیکشن چې کې سیده جست یو ایریا کې هغه ریموو کې یا څه کې د پاره دا ټول دی لکه دا د سلیکشن وکړو صحیح ده یا دا کشته مو کې دا مخکې بیا کو دلته مو سره ټول دی صحیح ده خو تاسو ته جست خیمه دا دلته کنټنټ اویر مو ټول دا د دې ما سلیکټ کړل ته مو کړ ټیک تم دې لپاره یوز کیږي خدا بلا په الحال مونږ هغه دا کشته به ریمو کا کشته دی خوراله دا وروسته کو خو جست تاسو ته خیمه چې دا د شان ټایپ سچويشن کې یوز راځي صحیح ده نو لیس ټول دا زونه پریپر کوم یوز کوی پولیګون لیس ټول دا خالي ځکه چې تاسو سره اپشن دیتا یو کلیک کو نو کلیک په نیول نه بل کم ځای کلیک دلته او قبل دلته نو دې کې سات چا ایسی چې تاسو سلیکشن کې دا غشي ټیک تا واپس په اینډ پوینټ کم نه سٹارټ واوس واپس په اینډ پوینټ ال تراولي چې تاسو سلیکشن کمپلیټ شي لکه زه ګوره تاسو ته جست خیمه دا زور کوټه کم او زه راشم پرس کدا کشته کاپیول سه دا چې دا نو دا سلیکشن ټول مې واغست نو ګورې دغه شان راځي او سلیکشن په دې پراپر نه کیږي سه دې نه خو دا جست لکه تو غیر رینډم ډیزایر سلیکشن کې دا لپاره بیسټ دا تا کاپی واغسته بدلته به ان پوینټ جان کې دا ګول شان سرکل ودی سره راشي دا دینه ګول شان زو دا تاسو نه تاسو زوم کوم نو دا ګول شان سیجاج دا مطلب جاین کول سلیکشن ان کې چې دا کلیک کې د ان نو کنټرول سی کنټرول وی دا سره بیل شیپ چې د کشته د هر شي د اساس سره بل ګور اوس دی کې دا بل ټول چې د نام ډیر بیسټ ټول دی میگنیټک لیس ټول میگنیټک لیس ټول د څه کنه ته ګوره لکه میگنیټک صحیح میگنیټ خاصیت صحیح کریکټریسټک صحیح هغه انخلی سټیکی کیږي او شي پسې اوس ګوره د سلیکشن کوم د ضرورت نشته چې ماته چې زو لکه یو کلیک کوم دا میگنیټک په خپل د دوه کلر ډیفرنس هغه کوي ګیس کوي او بیا غي بس یو پس سټیکی کیږي نو دلته ګوره کلر شین دی دلته د روډ دا بدل دی لکه زه دې کلیک کوم ګوره ته زه د چست روان یم دغه سلیکشن په خپل کې سي د دوه کلر ډیفرنس معلومه او زی او زه دې سم دلته کو بیا ګوره دلته ګوره زه جست روان یم دغه ډیفرنس معلومه نو صحیح ده چې څومره کلر ډیفرنس زیاتی کنټرول سی کنټرول وی چې کلر ډیفرنس څومره زیاتی دی به دومره بیسټ او ایکوریټ سکی سلیکشن کوي نو ګوره چې ګوره دا یو ځین کې ځان سره کې دی ګوره دا ورو به چې موږ کله پروجیکټ لږ سټارټ کو تاسو بیس سره راغی شي نو بیا به تاسو صفایي وشي بیا تاسو ته پته دا لګي چې زه کم سچویشن یا کم سیناریو کې کم ټول یوز کم یوز نه کم نو کله چې تاسو ریکټنګولر سکوير سلیکشن تاسو دا ټول لې کله الیپټیکل سرکولر سلیکشن دا ټول لې کله تاسو لیس ټول چې رینډم سلیکشن دي کوي دا بالي که تاسو جست کلیک بای کلیک سلیکشن کوي نو هغه د پولیګان لیس ټول دی صحیح د ان پوینټ راوسو کنټرول ډي سلیکټ کوم او چې کله تاسو میگنیټک لیس ټول چې کله تاسو خو ګوره اگین چې کله تاسو دوه کلر ډیفرنس میگنیټک لیس ټول یوز کوئ خو زه ته بیا چې دې ټول یوز نشته زه نه یوز کوم زه موست زیات زه به کویک سلیکشن ټول باندې ایکسترا ویډیو جوړم سبب دا کور کو یا به اوس بل ټیټول کې دا کور کما نو مین فوکس ما په دې معنی موږ فکس سلیکشن ټول دا بیسټ ټول دی تاسو بیک گراوند ریموو کوئ تاسو هر څنګه سلیکشن کوئ دا بیسټ ټول دی زما زیات فوکس په دی او دا ټول نه ایزی او آسان ټول دی صحیح ده نو هوپ چې تاسو سلیکشن ټول کې څه کوېسچنز اب ختم شوي خو اوس ګوره بل مو ټول کې اوس خبرې پاتې شوې دي مو ټول دا سلیکټ کوم مال ګورکوټه کو نو مو ټول کې دا چل دی کنه چې تاسو دا سلیکټ کړئ الټ مونی ونو دینه بل کاپی پیالي الټ ماونو تاسو ګورئ ډبل ایرو راځي ډبل ایرو راځي دا ته ونه لیفټ کلیک ته ماوس می سي دینه کاپی علي دا وینئ نو مو ټول کې خو یو دا چل دی دا زه کنټرول سیټ کوم اوس د بل خبره مو ټول کې ګوره یو تا الټ کاپی واغستنو دا شیز ګډ وډ زی چې تو شیفټ نشو د بیخي دغه سره نیغي دا اخوا دی خو نه زی صحیح دی دا یو کاپی بیا می شیفټ نو بل کاپی بیا شیفټ نو بل دغه شان سیم دا واپس سلیکشن کو ډیلیټ میکو کته دا بل شان کاپی والے او شیفټ نشو دی ودی سي نیغزي نه نو آل ټول کې دا چل هم دی چې تاسو څه کوئ ساری چې تاسو د کاپی په سای شپ سالي مو ټول باندې تاسو څه کولای شئ په آلټ کاپی غستې شئ ما سٹارټ کیوي چې آلټ ټول کې یو دا کار هم دی نو په مو ټول کې یو دا کار هم دی چې تاسو په آلټ څه غستې شئ کافی غستې شئ نو هوپ چې دا ټیوټوریال تاسو سلیکشن باره کې کلیر شوی نیکسټ ټول وزم بیا نور سلیکشن ټولز کې باره کې دا هم لند پراپرلی روان یو سیکوینس کې او دا هر سره به کور کوو صحیح ده بلا سټوډنټس دا کوېسچن کې چې ویډیو شارټ مساته یا 7-8-10 منټ جوړوي ګوره زه کوشش دا کوم چې په هر ټول بیل ټیټوریل جوړ کم بیل ویډیو تاسو له جوړ کم ان فیوچر ان کیس کې سټوډنټ یو ټول ییر یا صحیح که زه دا 30-40 منټ ویډیو جوړ کوم دا شپږ ته ټولز پکې کور کم نو تاسو بیا فارورډ کوئ چې دا ټول کم ځای کړی تاسو بور کېږئ خو تاسو که بیا یوټیوب ته یا فیسبوک ته راشئ او جست هغه ټولز وګورئ
نو تاسو په ودین 4-5 منټس کې کلیر شي چې یار دا ټول څنګه دی. نو زه ګوره هر اسپیکټس زه ګوره کاینډلی تاسو میسیجونه کوئ زه مې بي تاسو ریپلای در نه کم چاله ور نه کم تاسو کوشش کوئ چې سم کوېسچنز یې په هغه ویډیو کې کوئ. زه کمنټس ریډ کوم مثلا زه کمنټس ریپلای چې کم یې زه ورکوم هم کم نه نو که مانه پاتې شي په هغې بخښنه غواړم. تاسو کمنټس کې سیکشن کې خپل کوېسچنز هر سره کوئ. کاینډلی زه یو ریکویسټ دا کوم تاسو فریلانسنګ ګروپ کوم چې جوړ کړی دا فالو کړئ. دغه کې تاسو هر ټایم ځان اپډیټډ ساتئ. هر څوک واتساپ ګروپ نه قلار شي هغه ځای ښه دی. هلته زموږ سره غټ پلیټفارم دی فیسبوک ډېر خلک یوز کوي نو چې هلته یو غټ ګروپ زموږ جوړ شي هلته یو لرنینګ او زما کوشش دا چې تاسو کم سے کم ښه ډیزاینران یې تاسو ډیزاینینګ شروع کړئ دغه پوسټ اپلوډ کوئ. الریډي زما سره شپږ اووه سټوډنټان دي چې هغوی نه زه ډېر زیات امپریس یم. هغوی ډېر ښه ډیزاینینګ سکلز ورسره دي خو لږ پالش کول غواړي لږ ګایډ کول غواړي او هوپ چې زما دا ویډیو سیریز پر ډېر خلکو کې به ډېر چینج پیدا کړي. ډېر خلک چې ګایډ شوي نه دي ډېر سکلز ورسره دي او هغه پټ لالونه دي پټ هیرې دي چېرته سایډ ته پردي چا ورته ویلي نه دي چې تا کې دا سکل دی تا کې دا هنر دی خدای تعالی ټیلنټ درکړی خدای تعالی کریټیوټي درکړي. زما به جسټ هغه کوشش دی چې تاسو پالش کړم زه تاسو ګایډ کړم زه تاسو موټیویټ کړم زه تاسو انسپایر کړم. نو سو پلیز ګوره ضرورت دا خبره یقینا کوم چې زما خپل کم چې موټیویشنل لاین دی د سیریز د وجې لږ پاتې کېږي خو نه هغه زما پیشن نشي پاتې کېدی. زه به اوس کوشش کوم چې زه که ډیلی نه سیکنډ ډے تھرډ ډے من هغه ویډیوز اپلوډ کوم او دا هم جاري ساتم. نو زه دا ډېر دړن ستاسو لپاره دا سیریز ما جوړ کړی دی. زموږ چونکې پښتون فریلانسنګ آنلاین د دې شونه ډېر شاته دی نو دا پس نه اویرنس هم پیدا کی او تاسو به ګایډ هم کی. او بل دا چې مونږ فاینانشلی ډېر کمزور یو پښتانه نو زیات تر لسم سټوډنټانو کوم تاسو ته میسیجونه وخوړل تاسو په جړا شئ چې های مارکس اغستی او د سکول د یونیورسټي د کالج فی نشي پورټ کولی د ترانسپورټ فی نشي پورټ کولی ایون دا چې خپل کتابونه نشي لکه زه تاسو یا 30,000 سیلري د یو ماشوم دا او د دیر نه تا کال کړو یو 17 منټو سره ما خبرې وکړې نو هغه وایي چې پلان مې 13,000 تنخواه ده او هغه ماشوم اغستی 1012 مارس. تاسو په خپل سوچ کې پیسې کې دوه مارس میټریک هغه زه خیر زه یو کال ځای کوم زه فریلانسینګ زده کوم زه زما پلار وي مشرم دی زم چې هغه ته زه کور کې دمه ورکم هغه ته زم چې بس بابا تو نور مکه سکاینډلی زه دا خبرې نشم ایکسپریس کولی تاسو زه فیلینګ نشم شیر کولی خو جست فوکس کوي په دې معنی یار په پښتنو کې سکسس سټوریز پیدا کوي په پښتنو کې داسې خلک راوځي چې هغه معاشرې ته وښایي چې یار مونږ ته دهشتګردۍ نه پیدا تاسو مونږ ته دې یوز کړو چې ټول عمر دفاع یو شیز بل شیز مونږ که د ژوند قرباني ورکولی شو نو دنیا کې سختې هلې ځلې یو سکل زده کول انګلیش زده کول لازم دپاره ډېره وړه خبره ده. سو پلیز تاسو زما سره ودرېږئ زه به تاسو ګایډ کوم زه به تاسو مخکې بوزم خو تاسو کمیټډ شئ ډیډیکیټډ شئ او د غني خان هغه کم شعر چې دی په رڼا باندې مني یم د تیارو نه یېرېږم نو بس دا ځان ته هر ټایم اورئ او مخکې ځئ انشاءالله مخکې ژوند به ډېر ښکلی وي اسان به وي او د خوشحالو نه ډک به